ای بلبل د پښتون د باغ نوم د رقیب لیک دی په هر بوټي د مجنون د باغ خوارو زار بچی دی بی هنره بی کمال دی خوارو زار بچی دی بی هنره بی کمال دی غوږونه یې کاڼو لاسونه شل سترګې پر کال دی لال ډوب دی ایرو کې او مرجان پروت دی په خاورو کې لال ډوب دی ایرو کې او مرجان پروت دی په خاورو کې زوی د شهباز ګرځي چمړې خوري په سیل د واورو کې پاسه یې زلمیه مستی توره او ایمان واخله پاسه یې زلمیه مستی توره او ایمان واخله شړق شه اور شه تندر شه او نر شه خپل مقام واخله زار دي د شنو بریتو شم غلام د غلام زوی ته پروت په دوسۍ کې که زر زله زلمی ته توره دي راواخله ننګ پښتو او خپل قام پورته کړه د خپلو مستو سترګو دي نامه د غلام پورته کړه ټول خلک حیران کړه د خپل ځان په تماشا ای د احمد زویه ای بچیه د شیرشاه او بس چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي او باداره دغه جنگ دی د وطن آخري جنگ شي او که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو دا کاڼي به لالونه شي دا بوټي به لونګ شي او زمونږ زلمي چې جنگ ته هڅوي نو ورته وایي زمونږ زلمي چې جنگ ته هڅوي نو ورته وایي چې هسې که مو کېښودې نو تورې به مو زنګ شي او تر څو به دې په کلي کلي ګرځي او دا به وایي تر څو به دې په کلي کلي ګرځي دا به وایي چې دا مینه دې ورانه شي او هغه کور دې ړنګ شي او ته بله ډیوه نه یې او که چرې ډیوه هم شي ته بله ډیوه نه یې او که چرې ډیوه هم شي له ما به هیله نه کوې چې دا به مې پتنګ شي یو ځل بیا د ټول قوم شکریه ادا کوم